ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وبه قال حدثنا أحمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن الفضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان سبحان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دا سړی دی په زوره زوره تاسو ټول رجال په زوره زوره وایي او زنانه دی په زړه کې وایي مدرې ځله ما سره ووایي چې په دې کومه نتیجه او ثمره او میوه الله پاک د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم په برکت هغه په وسیله تاسو ته لمن ته راغورځئ چې هغه د هغې شکریه هم ادا شي او هغه حاصل هم شي او یوله من دې هم نن دې ځای نه محروم نه شي. وای سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم صدق الله مولانا العظیم. حضرات علماء کرام محدثین اساتذہ کرام معلمین معلمات استادان طالبات او ټول داغی سرپرستان پلاران رونا ماماگان ترونا قبیله او د خاندان ټول متعلقین حاضرین سامعین او جمله سامعین ذی وقار. نن دا زمونږ ښکلې مدرسه ښکلې ګلشن علم د پیغمبر د علوم نبوت پر بهار گلزار خدای په دې کې مونږ ټول کې نوریو دلته ماته مخامخ رجال او سړي دي اول ته زنانه طالبات او د هغې میندې او خویندې دي. خلقه بار دھند دی بے انتہائی یخنی دا سړی بے ډوله بے تولی او زم انسان یم د حالاتو نه سړی متاثر کېږي. موسمي ناموافقت باندې طبیعت بے خوند دی زما هم دغه حالو لیکن چې دلته رالم دا ښکلی بهار او د ستاسو د سړو محبت او د دې ادارې سرپرستی او د علوم نبوت سره عقیدت او د بخاری ختم کې والهانه عاشقانه شرکت الته دای ماته اوه زرګونی طالبات زنانه او د هغې متعلقین خپل مدرسې طالبات دنه علاوه میندې خویندې او د زنانو رغبت او شوق او محبت او والیاتو نو ما زړه ډېر مطمئن شو. دیکھو حالات گورم فضا گورم دی یخ یخ فضا کے دعام قبلے پا دے دھند کے دعاگانے قبلے گی پا ورزے کے دعاگانے قبلے گی بوندا باندی ساس کے چورے گی دے باران پا دے کے دعاگانے قبلے گی اور تی بخاری ختم بھی دعا پا کے قبلے گی. خلقہ نن ماتا دا سے محفوظ شوا زما زلہ گواہی کئی زما باطن گواہی کئی باطنی کیفیات گواہی کئی گویا کہ نن زہ تاسو سرا اللہ پاک بدخل گلشن کے گویا کہ آج اللہ پاک نے مجھے دنیا میں جنت میں داخل کر دیا ہے. حضور وائے سبحان اللہ نخون منشتا حضور وائے سبحان اللہ. او چې ما دغه حال دی تاسو خپې که خوشحاله حضوره اندازه دارا تاسو یخنیم بے پروائی همداسې زنانم هغه خوشحاله دي ایمان مزده مطمئن دی. خلقه چې د چا زړه مطمئن دی د دې معنی دا ده په هغه رحمت ورېږي په هغې رحمت ورېږي برکت ورېږي عنایت ورېږي د الله نصرت ورېږي
او نن داسې لګي که تاسو پرشتیا خوشحال یې باطن ته وګورئ که خفګان نشته ماتم نشته جړا نشته ارماو نشته دې کیفیاتو باندې دې درس حدیث باندې د عالمانو په آواز باندې د خطبات باندې بیاناتو باندې تاسو خوشحال یې او زړه مو خوشحال دی لوگو خلقا گویا نن پتاس باندې داسې لګي لکه د بدر والا سکینه ورېږي وای سبحان الله نور خدای دې سبحان د صدر تپوسو کا وزیر اعظم تپوسو کا کابینه تپوسو کا ججانو تپوسو کا په پولیسرات روان دي سکون نشتا آرام نشتا دنیا کې په اور کې سوځي او الله کرم دے دا گلشن علم دا د فقراو مدرسه دا د علماو مدرسه دا د عالماتو مدرسه دا د طالباتو مدرسه دا د صحابياتو مدرسه دا د پیغمبر مدرسه الحمدلله دغه څومره کسان موجود دي ټول زړه مطمئن دے اور ټول خوشحال دی د خدا په عنایت باندې ستا او زما کمال نه دے دا د الله عنایت مهربانی او تاو نوال دے قسمت کیا ہر ایک کو قسام ازل نے قسمت کیا ہر ایک کو قسام ازل نے قسمت کیا ہر ایک کو قسام ازل نے جو شخص کی چیز کے قابل نظر آیا وائے سبحان اللہ دوم خبر دا مدرسه یو خدا دے حدیث ته کېنه ولای دوم دا دے د رحمت او د برکات انوارات او تجلیات او نزول ته کېنه ولای د نزول زیتا دلته ورېږي درې مدا حدیث ته ناسه پیغمبر لمن مکه ناسه پیغمبر لمن درته ملو شوا سلورم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث خلاصہ جو کم سرے حدیث تناس دے حدیث بیان تناس دے پیغمبر فرمان تناس دے نن تاسو ټول ناس چے راغل نے راوستلی شوی چارا وڑے حضور چارا وستی اللہ راوستی دا علماء دا زمونږ استادان دا دې محتمم سے او انتظامیہ دا زمونږ وسینانی دا وسیله سول الله راوستلو انشاءالله چې نن تاسو کور ته ځئ چې نن تاسو کور ته ځئ یو مشر یو مشره یو زنانه یو سړی یو ماشوم یو وړه ماشومه یو کس او کسه انشاءالله د دې با خالی لمن او محروم نزی انشاءاللہ دوم خبر مدرسه سچه درکی دا مونگا استادان دا درویشان خدا مست دا پیغمبر دا دین عاشقان دا مخلوق خدا دا خلق خودگاه مفت خادمان دا طول خبر پخبل زی ہمیشہ دی دا قوم و دا ملت و دا انسانیت و دا استاذ و خدمت کرے 24 گھنٹے دروازے کھولو قربان شم لیکن نن صدر کئی خلقا نن یو داس دولت درکای داس نعمت درکای داس تحفه درکای داس هدیه درکای چې پاغه د الله د قران او د پیغمبر فرمان مهر لګیدل دي په دې هدیه ورکولو کې اصل عنایت د الله دی وسیله پکې پیغمبر دی نن ذریعہ دی جوړ شوی دی دا مرکز جوړ شوی دی دا مدرسه جوړ شوی دا واورای تحفه نن په انعام کې د الله د طرفنا رسول الله د طرفنا محتمم د طرفنا استادانو طرفنا استادان معلمات هغه طرفنا دا طالبات عالمات فاضلات شپږ کسان د دې د طرفنا نور ترجمه ول طالبات نور علوم ول طالبات هغه ټول طرفنا خلقا د مدرسې د خاورې د ذره د طرفنا ټول د الله د کائنات د طرفنا تاسو لمن کې یو لوی نعمت او تحفه الله د طرف ورځي قبلوي دا سمر مراد کو اگر تاسو له چنده چټورو ما چنده غوارم ما سوي قبلوي کرا کوي نو خبر قبلوي حضور قبلوي رچانا وسیله پوښوي وسورا لمن کولا خدای زړه خدای پاک راوسته ستا انتخاب الله کړی دی
اوس وورا څه خلک هغه ته مور پلار دعاګانې کوي، څه خلک دي استادان ورته دعاګانې کوي، څه خلک دي رشتہ داران ورته دعاګانې کوي، قبیله مشران ورته دعاګانې کوي، انیا او نیکه ورته دعاګانې کوي، حاجان او نمازان ورته دعاګانې کوي، مجاهدین او غازیان ورته دعاګانې کوي، عالمان مدرسین ورته دعاګانې کوي، فقها او معلمین ورته دعاګانې کوي، عابدین او زاهدین ورته دعاګانې کوي، شب زنده‌دار او تهجد گزار ورته دعاګانې کوي. دغه ټولو خلکو دعاګانې الله قبلای، لیکن د دې ټولو دعاګانې قبلول یقین نه دی. د دې ټولو دعاګانې په قبلېدلو کې شک دی. په خبره پوه شوئ؟ دعاګانې کوي او قبله یې خوره د قبولیت ضمانت نشته. د دعاګانو په قبلېدلو کې شک دی. لکه یو جماعت داسې دی، یو ګروه داسې دی، یو ډله داسې ده، یو پارټي داسې ده. نن دا طالبات فاضلات عالمات، د هغې معلمات، د هغې معلمین، دا ښکلې مدرسه چې چاردیوارۍ کې ناست سړي او زنانه، ماشومان او ماشومانې، مشران او کشران نن د دې مدرسې سره نسبت لرونکي، د درس بخاري کې، ختم بخاري کې شرکت کوونکي مشران که کشران دي، زنانه دي که سړي دي، بوډاګان دي که نوجوانان دي، انیاګان دي، په خبره پوهېږي که نه پوهېږي، وړې وړې ماشومان دي. خلکه دا داسې مبارک جماعت دی، دا داسې مبارک اعتماد ده. دوی ټولو ته نن پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاګانې کوي. مور پلار دعا قبولیت کې شک دی، خاندان مشرانو د دعا قبولیت کې شک دی، او غازیانو، نمازیانو، حاجیانو، عابدینو، زاهدینو، عالمانو، فاضلانو، شیوخو او مقربینو د هغې دعا په قبولیت کې شک دی. لیکن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا په قبولیت کې شک په زوره شک. دا جماعت داسې دی، دې ته پیغمبر دعا کړې وه، اوس یې کوي. پیغمبر په دعا کې ستاسو برخه ده، او چې چا په دې کې شک دی، د هغه په ایمان کې شک دی. پیغمبر دعا ده تاسو ته دې وخت کې نظر الله امرا من سمع مقالتي فوعاها ثم اداها الى من لم يسمعها. پیغمبر الله پاک ته په جلا جلا دعا کوي، فرمانونه دعا کوي. دعا یې کړې وه، اوس هم دعاګانې کوي. خدای ټول کسان چې مدرسې ته راغلي دي، دا ټولې طالبات چې مدرسې ته راغلي دي، دا ټولې معلمات چې مدرسې کې تصدیق کوي، دا ټولې خادمات مدرسې سره تعلق لري، دا سړي او زنانه جدت تلاخلی دی اور پیغمبر نسبت قائم کرے دے. اللہ پاک پیغمبر فرمائی رب ذوالجلالہ ددائی ٹولو حاضرینو دنیا آباد کے آخرت شاداب کے پیغمبر دعا دا ٹولو پاک کے قبول دا ٹول دینا مالا مال ہے تاسو ٹولو تو پیغمبر پر دعا کے برخہ یقینی شوا اکرز دلا. انشاءاللہ آج جب گھروں کو جاؤ گے تو پیغمبر کی دعا کی مقبولیت کا حصہ اپنے ساتھ جھولے میں گھروں کو اپنے ساتھ لے جاؤ گے. بزور ہوئے سبحان اللہ، بزور ہوئے سبحان اللہ. وبه قال حدثنا عمرو بن اشكاب قال حدثنا محمد فضيل عن عمر القعقاع عن ابي زرعه رضي الله تعالى عنه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم کلماتان توفه شروع شوا خالی بنه سي پنجاب کې په تحقیق کولو لږ چې غټه د وزیر آباد علاقه وا غټه جلسه وا ډیر بلا شیخې مې لګېدلې اول خو دیګونه پخېدل دی خوا هوا پرې روانه وه دې خیمو ته م راتله مونږ پکې ناست بیانم شروع دی اخوا خوشبو م راتله مرچکې او مثالې بریاني پخېدله بریاني جدا خوند جدا خوشبو وي ډېر سړي په دماغ په زړه اثر کوي خوږوالی تریووالی ترشګي پکې ما په خبره پوهېږئ په خوله کې خو اوبه نه راغلی ګزاره کوئ نو ما خولې ته هسې خبر راله دا ځکه تاسو ته مو ووې چې تاسو یو لمن مخاینه دي ما چې نن تاسو کله کور ته ځئ نن چې کور ته ځئ یو کس بم خالی نه ځئ اور تاسو به تحفه ملاویږي اب جب جاؤ گے تو جھولی بھر کر لے جاؤ گے دا خبره مې کوله
بیا دې کې به ورته وې مال ما په خبره خپه که خوشاله مال د خپل لمن به ډکه وړي که خالی به وړي په ډکه وړو مال څه شی به وړي اسې مې تاسو لکه تاسو تاسو کوم اسې مې تاسو خو بوډاګان سپینګری زمینداران ولاړو او جیب ته لاس کو ودرېدل په شوق و محبت جوید دیوی جو اوس مونږ دا څېلې را ډکای شاپره وکړو کہ مالے آج جب تم جاؤ گے تو گھر وہ کیا ساتھ لے کر جاؤ گے اگر شاپره دا سے وخذولے ویلے چاولوں سے بھر کر شاپر گھروں کو لے جائیں گے مالے شاباشی ہر چا خپل ځای لیکن انشاءاللہ تاسو به خالی نه ځئ د الله پاک فضل و کرم رحمت او د عنایت او د بهار نه هغه خبر شروع شوه دا تحفه د چا طرف نه ده او کلمتان دا د پیغمبر د طرف نه ده او د الله د طرف نه ده د حدیثو 1000 کتابونه متداول مروج په دنیا کې چلےږي 1000 کتابونه علماء دیوبند داغه انډکس اشاره مولیکلا بٹن دباو کا د 1000 کتابونو یو حدیث چې څومره کتابونو کې راغلي دا چې مخ راشي کتاب دغه صفحه دغه جلد دغه کرخه نمبر دغه او نمبر دغه یو بٹن دباو دا 1000 کتابونو خلاصہ علماء نن دا خپل مبارک مدرسہ دا الله دا پیغمبر په فضل و کرم تاسو ته لمن کې راچای مکھن جوهر کوچ او خلاصہ تاسو لمن ته راچای قبلویه عمل بکئی کا وغیرہ کوي ما تراشی حقانی سے تعویذ رکھا حقانی سے دعا رکھا حقانی سے وظیفہ رکھا حقانی سے تب نامہ دے واچوا مدرسے تک کسان راسی 1500 دیگون راڑی 988 طالبان دي د دې روټي غم کا موږ ته دا غم کا چې خدای دې اولاد راکړي اولاد باقی دې اطاعت گزار شي وفادار شي داو کا موږ دا کار کول شو مولا کول شي کار څوک کوي اولاد څوک ور کوي رزق حلال څوک ور کوي الله ور کوي رسول الله خي دا و توفه طول دمونه تعویذونه وظایف اوراد داغي مکھن کوچ او خلاصہ تعلمن تنن په دې درسګه کې مدرسې له برکته د شپږو طالباتو فاضلاتو له برکته چې هغه علمات شي تاسو لمن تعالی در غورځي قبلوي او کنه اوس وورا خلاصہ کلمتان حبیبتان الی الرحمن خلق دو کلمې ګرانه نه دي آسان دي خدای ته ډېر ګرانه خدای ته ډېر محبوب د خدای ډېر خوخه محبوب کا محبوب ہوتا ہے پیارے کا پیارا ہوتا ہے دوست کا دوست ہوتا ہے حبیبتان الی الرحمن د رحمان خوخ دي دلته چرته وځي کې چا ویلو چې ما جھنڈا په خوب کې لیدل دا شیرګړ کې بیاغه سړی چې جھنڈا راوچته کا او په کوره اوله ګولا وای ماته پیغمبر وې دا زما جھنڈا دا د مشرق نه مغرب پورې خلک شیرګړ ته روانو او جھنڈا یې کتاله چې پیغمبر جھنڈا څنګه دا او ما د پیغمبر دا فرمان دی ارشاد خپل بیان دی د پیغمبر دا ارشاد دی لفظونه پیغمبر دی وې د خدای دا معنا د خدای دا لفظونه پیغمبر دی ترجمه د پیغمبر دا خلق واورا حبیبتان الی الرحمن دا زما پیغمبر فرمان دی ما د پیغمبر الفاظ دی ما د پیغمبر کلمات دی دا خدای باندې ډېر ګرانه دا د جھنڈے نه زیات منو کنه منو پخپل سترګو ګوره پخپل لفظونو ګوره د خوب خبر نه ده د پیر خبر نه ده د مولا خبر نه ده د شیخ خبر نه ده د استاد خبر نه ده دا چا بیان دی دا ګوره حبیبتان الرحمن تا طرف ملاویږي دا نعمت قدر وکاو کنه تاسو داسې ویده ناسې لږ خبرې وکړئ چې ګرم شئ یقیني ده قدر به کوو که به نه کوو څنګه ته وایې چې دا مدرسه خو مولانا صاحب دلته کتابونه را جمع کړي دي مدرسې کې او تدریس کوي معتمم صاحب د هغه ټول خاندان دی کې اخته دی دا خو دلته راغلی دی دا په اسانه راغلی دی زنانه ناستې طالبات هغه حق دی چې هغه ته موږ طالباتو خبرې وکړو راځئ واورئ اوس واورئ خبره
دغه مدرسه څنګه جوړه شوې ده دا گلشن څنګه جوړ شوی دی دا د جنت باغ گلستان څنګه په معرض وجود کې راغلی دی تا ته خو راورسېدل سبحان الله وبحمدي سبحان الله العظیم وایو به که به نه وایو تا ته خو راورسېدل راغلی څنګه ده نن چې کومې مدرسې کې تاسو ناست یئ دا نن نه ده جوړه شوې دا د دې صدۍ او د دې کالونو شلو کالونو خبر نه ده دا مدرسه نه امریکې جوړه کړې نه برطانیې جوړه کړې نه چېرته اقوام متحده جوړه کړې دا مدرسه هغه مبارکه مدرسه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم 1400 کاله مخکې د نن نه 1450 سال قبل پیغمبر دا مدرسه په خپل مبارک لاسونو سره مدینه منوره کې جوړه کړي بنیاد کې خودله تعمیر کړي طالبان جمع کړي هغه ته سبق خودله هغه مدرسه خورشوا مدینه نه مکه ته راړه مکه نه سعودي ټول کې خورشوا یمن ته راړه بغداد ته راړه مصر ته راړه او ټول دنیا ته راړه حتی کې هندستان ترالا دیوبند ترالا دیوبند دارالعلوم حقانیه ترالا داغینه دلته قائمه دا مدرسه هغه مدرسه ده چې د دې بنیاد زما پیغمبر قائم کړی دی ویخه دی نن هم دا قائمه ده او ان شاء الله قیامت تک یہ گلشن قائم رہے گا څنګه اوس اوره تا ته یو اعلان شو راشي ټول په منډه رالای او دلو ترالای زمونږ فرض مون کور ته رسول پیغمبر په شان قرآن نازلېږي قبیله مدد نه کوي قوم عبادت نه کوي برادری مدد نه کوي ترونه هغه مخالفت کوي بغاوت کوي مقابله کوي قتل و غارت کوي پیغمبر آواز تنها اللہ پاک قوم میں نہ اوری قبیلہ میں نہ اوری برادری میں نہ اوری خدای چرت لاشم سچ لکم قرآن نازلے گی پیغمبر اورل رشی اللہ پاک ورطہ زمان محبوبہ حرم تلاشا التا حتم کے ادرے گا التا پزورا زورا قرآن وایا خلق با قرآن اوری او متوجہ کے گی با کہ دیشی ازرائے نرم شی مقابلہ بامی مزحمت بامی اور سر چرتا حسن سماعت بامی اطاعت بامی زمان پیغمبر اللہ شا حرم تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حرم تلارو حتم کے ادر دلو دھرکاتا نیت اترلو او بیا قرآت گئی الحمدللہ رب العالمین پزورا پخن پیغمبر قرآن وائی دا سے لگی لگا قرآن نن پہ نازے لگی یو عجیب منظر دے رے پا جڑا سرا لاس تڑلی قتل کر ڈالو ہمیں یا جرب علفت باسدو اللہ بلا وسیلہ بلشتا ستا کورتر عالم ستا پکار کے عالم تاتے بلا سن لاس پر نامت علی زد غلامیم زد بندیم زد محتاجہ زد نیازمندہ اور تب نیازہ تب خالقی زد مخلوقیم تم مالکی زد مملوکیم تم رازقی زد مرزوقیم تو دینے والا میں لینے والا اللہ تاپ بارگاہ کے لاس تڑلی قتل کر جالو ہمیں یا جرم الفت بخش دو قتل کر جالو ہمیں یا جرم الفت بخش دو قتل کر جالو ہمیں یا جرم الفت بخش دو لوگ کھڑے ہیں ہاتھ باندھے ہم تمہارے سامنے اللہ تب جڑا دے بلخوا شورو غوغاشوا و بدماشان سرداران جرنیلان وزیران نوابان و خانان اغیر او چچفل اور تورے بربندے کے یوت بابو جہل دے داغے سردار دے اور مشر دے ملگر تو وائی تجوندے دا بدماشی شروع دا منگتا قرآن اور رئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم منگتا دا دن دعوت را کئی دا توحید دعوت را کئی زمونگ دا اقتدار اور دا حکومت اور دا شرک و بدعتنا مخالفت کئی بغاوت کئی مزد جوندائے دا سمونگ جوندیو اور دا بدماشی کئی دا علاج پکار دے تولوے لبیک یا ابا جہل لبیک مغتیار یو بدماش را پاس دو ماتا حکم را کا لپت وردانگا ما ابو جہل ورطاوے آسان کار نہ دے محل
حلالې ته لاړ شه هلته اوښه ذبح شوې ده هغه اوس اوښې لرې پوره لا کټ شوی نه دی ویدلی شوی نه دی لا ټوکړې ټوکړې شوی نه دی ګندګي کې ډک دی لا قصاب لرې تلاس نه دی وروړی لرې یې واخله پیسې ورکه بچدانه یې واخله وینو ګندګي غلازت یې ډکه پیسې ورله ورکه سوټ یې واخله د هغې پیسې ورکه متیاز یې ګندګي واخله او دې نه علاوه دم مسموم چې اوښه حلاله شي غوا حلاله شي دا مرداره وینه ده دا ناپاکه ده دې سره بیا ته مونځ نه کېږي هغه وینه هم راوچته کړه او ټول ریډې کې په منډه راشه چې دی به سجدې ته لاړ شي د قرآن قاري د قرآن استاد د اسلام داعي د اسلام استاد محمد رسول الله پیغمبرانو سردار خاتم النبیین چې د سجدې ته لاړ شي مونږ ټوله به راوچه شو تاسو سره ملګرتیا وکړو دا غټ لرې ډک د ګندګۍ نه دا په روغ ورځو لرې په روغ ورځو بچدانه په روغ ورځو سوټې په روغ ورځو متیازې په روغ ورځو وینا بهدن حلالے دم مسعود اب پیوگ ورزو دفن ہو جائے گا اندر مر جائے گا نہ قاری رہے گا نہ قرآن رہے گا نہ خطیب رہے گا نہ خطابت رہے گی نہ داعی رہے گا نہ دعوت رہے گی اور نہ مبلغ رہے گا نہ تبلیغ رہے گی محمد بھی نہیں رہے گا محمد کا دن ختم دفن ہو جائے گا زب پمنڈا اسڑے پمنڈا منڈا لاڑو پمنڈا منڈا لاڑو د اوخې هغه لرې په پیسو واغېستلو ډک بوج کټ کړی نه سوټې راټوله کې متیازې راټوله کې ګندک غلیظه مرداره بچدانۍ هغه یې راواغېستله او ورسره هغه وینه یې راټوله کړه ریړه یې ډکه کړه په منډه منډه را روان په منډه منډه را روان راورسېدلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قرات د قیام په حالت کې قرات کې مشغول دي الله سره مذاکرات دي مناجات دي او د زړه د باطن او د سترګو خبرې دي الله سره قرات او سبق وای د کې ابو جهل ګو او قتل چا سره رانه وته هغه څنګه چرالو ریړې پیغمبر سره کې خودله او ګندګي او چتای په پیغمبر ورځي هغه د لریغه اوس بوج او چتای په ورځي فزول نشي د زینا هغه ډېر دروند ابو جهل ورته احمقه بیوقوفه لولي کمکله نو درته چې د بسجدې ته بیا په ورځو او تا اول آغاز وکړو خو زول نشي ته نشي په ورځول ته نشي په ورځول کینه پاره چې د سجدې ته لاړ شي مونږ ته اشاره وکړه مونږ بدل شو مونږ به ټول د کار خیر کار ثواب کې حصہ واخلو دا په محمد صلی الله علیه وسلم وګرځو بس دفن ہو جائے گا ختم ہو جائے گا خلقہ دیگا ارادوں کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رکو نفس سجدے تے لارو دیو بلتے اشارے ہو کے پمت ڈرا روان دی رب ذوالجلال فرشتوں تا حکم کو دا بدماشان زما دا قرآن قاری و پیغمبر اور دا قرآن مبلغ باغا گندگی غرزائی قتل کئیے فرشتوں دستر کے پرب کے ورشائی اور میرے پیغمبر کے بدن پر نور کی چادر تان دو زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پملا باندے دا نور صادر واچوئی اچھا زما پیغمبر تا یو کترا نا یو جراسیم ہم دا گندگئی زما دا پیغمبر کو بدن لار نشی دیو چطولو فرشتے مخ کے ورطرالے اور پیغمبر کے تن بدن پر نور کی چادر تانی اگئی گندگی پی رو ورزولا اللہ پاک پیغمبر خپل طرف تا متوجہ کو خپل جمال اور حسن و جلال اگر پیغمبر تا متوجہ اللہ پاک پیغمبر دا پیغمبر پا دیدار کے مستغرق پورا اللہ پا جلوہ جہارا اور پا دیدار قتلوں کے مخ زیارت کے پیغمبر پورا ڈوب لے چھوڑ دو کاخے محبت کے دریچے سارے دا بل دنیا دا دنیا نا کٹ شو غوغونه د دنیا نه الله ورته بند کړل د بل خو واړولو او خپل مخ او خپل جلال ورته ښکارا کو چھوڑ دو کاخے محبت کے دریچے سارے چھوڑ دو کاخے محبت کے دریچے سارے میرے محبوب کے دامن کی ہوا آتی ہے
ابو جهل دی خوشحال شو ختم یو بل سره اوګه جنگولې یو بل په لمن کې سر کې خودلو یو بل سره خنداګان کولې اوچه چل غړي आवाजونه ختم شو اسلام ختم قرآن ختم نبی آخر الزمان ختم محمد رسول الله ختم الله کا قرآن ختم تو کون دی جشن دی گډېږي مستیاں نه کوي ابو جهل وې زما زړه دې یخشوي او ظالم لارشه د محمد کورتا غي ته دا اطلاع ورکړه چې یخشي هغه ظالم بیا په منډه روان دی د پیغمبر کور ته دروازه خټخټوي بدمعشانو بشان په بوټانو په لتو په لرګو بے تحاشا دستک دی میز د کور نه یو ور ماشما یو طالبہ 5 سال عمر طالباتو ہو رہی میں تو ہو رہی فلانا نو ہو رہی دازما خپل مدرسه چې دلته جوړه ده سمیہ للبنات د دې پسې من کرته وګوره اوله طالبه د پیغمبر د مدرسې وړه ماشومه اوله طالبه 5 سال عمر اوله شاګرد 15 کال عمر خپیبلا سرتورا نوے فاطمہ زہرا دے رضی اللہ تعالی عنہ تے پیغمبر لخت جگر گوش ہے محمد تے پیغمبر نور نظر سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ دروازے ترالا معشوم لخ پیبلا سرتورا ور کولو کو ورته ګوري ترا په خیر راغلی خوش آمدید راځئ کښېنئ ګو ته کې رالم پی رالم ته زما د پلار ډېر خوښ وې مخکې به راتلې ستا یادونه او تذکرې به ابو کولې صلی الله علیه وسلم نن هغه هلته تللی دی حرم ته هغه نشته ته کښېنه مونږ سره پی وڅښه روټۍ وخوره ضیافت کوو مېلمستیا کوو د پلار په نیابت کې مونږ ستا ضیافت کوو کښېنه تره کښېنه اس ظالم نے آگ برساتی شولے برساتی آنکھوں کے ساتھ اور شولے برساتی گفتگو کے ساتھ بے انتہا خیز و غضب تیش اور غضبنا کے لہجے کے چپشا تر کے تر تو وگے تگے راغلے دے اور سے کچا خرما ترے ماتا تر کے قرآن ستاد کورنا نبی و خرم ستاد کورنا اسلام ستاد کورنا طول عرب مو جنگولو لیا تر یاد ہے تر سا علاج کئی اپلار مدفن کو حرم کے اس کا نمبر دے قربان شن طالبے فاطمہ زہرا استاد شاننا استاد عظمتنا استاد مقامنا استاد شجاعتنا استاد حکمتنا نے خی طرف تو قتل نے گس طرف تو قتل نہ رستو کورتو قتل نہ واپس لالا نے چاہتے اطلاع کا دا اغزین پا مننا اخبیبل سر توڑا کسی کو نہیں پکارا چاہتا اطلاع ورنہ کا دا دینا گولی پسر پمنڈا اور پا چگو واہ ابتا یا رحمت للعالمین یا شفیع المذنبین یا والدی الکریم این انتا زما شفیق پلارا زما مہربان پلارا دا طول کائنات رحمتا دا گناہگانو شفاعت کا ان کے پیغمبرا این انتا چیرتا ہے ما خبر کا در اغلب گولائی پشان در روانو شم دا غش پر در روانو شم اوس رادما اتا دا دشمن نا آزادوم او پوگم در آرما ابو مہربان پلارا ماتا لارو خیادر اسلم
کوم ځای ته درشم په دې چغو چغو روانه ده او دا بدماش هم ورپسې روان دی داسې مخکې شوه حرم ته ورسېدله اللہ دے ٹول تو حرم نصیب کی چار چاپیرا برامدے گرزی یا ابا یا ابتا یا والد الکریم یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین یا شفیع المذنبین انتا این انتا چرتے درغلب حفاظت دے قوم دشمن دے بچ قوما اور پوگب دے چتم خلاصوں مدے در اورا سے دب زیرتو خیا ٹول چار چاپیرا او تخت دلا مندے او والے لیکن پلارے من دنکو لاندے گوری حتیم ته نظر شو حتیم کې او غټ بوج پروت دی ډېر لوی دروند ډېر پروت دی خیال رالو دې کې به څه چلي ابل خو ګوري سړی هم ناست دی بدماشان ابو جال اینډ ګروپ دا را روانه په منډه منډه دوی وی هغه ده فاطمه راله ابو جال چېرته هغه ده ټول پاڅېدل او تورې نیام تورے نیام نے روخ کرے اور دھوپ میں لہرانے لگے چمکانے لگے اور دھمکیاں دینے لگے مخی مرازا ٹکڑے ٹکڑے بدے کو او بدے سوزو وخا اڈوکی قربان شم نوور دلہ نے چخی نفریاتونا نہ احضارین ماتم نہ تخت دل نہ ردل مخامخ ورطرالا ابو جال وی زفی ورزمہ ابو جال را منڈکا اور تورا خوزی ورطا راضی کہ لگ مخیلارو واپس پا منڈا پا چکو اور جڑاقی فریادونا کئی اس زیدم اس اور سزولم اگی ورطوی سچلو چو وی وزرون آوازو وہ دا اور لمبے کی سوزوی میں نشم تلائی اور نور مزائی تاسو مزائی فاطمہ تزارہ دلتا نزدے ورطا ادھر دلا زخپل پلاتر آخلیم خبردار اگر کسی غنڈے اور بدماش نے میرے قریب قدم اٹھایا یا آگے ایک قدم اٹھایا یا مجھے بال برابر نقصان پہنچایا آسمان سے آگ آئے گی سب کو جلا کر راکھ اور کوئلہ و کباب کر دے گی بجال پوشو تی مزائی بلکہ تی مزائی مخ کی مزائی دا خبر سبل قسم دا معشومہ پوشوا دا یوست نشیرات لے مرالا حتیم کے دن نرالا نمتا آخٹ بوش بروت دلرے والا لاد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سجدے کے کین استدل ابو دلتے ابو آواز غراکا ابو تا دلتے ابو تا بدلتے ابو ماتا جواب خوراکا تو طول انسانیت اور طول پیغمبران و پیغمبر سید الاولین والآخرین نوخ کل پلارا زبان مہربانا پلارا پتا دل تکلیف دے لیکن آواز رکھا تا یہ دلتا دس اللہ دے آخو او قتل سٹائل نا اندازہ اور توشوا زمان پلار دلتا دے جڑا نا ماتم نا سینہ کوبی نا فریادو نا لفتولی اچت کے بس پلار اچتوم دا گندگی اور پلار آزادوما اللہ پاک دا منظر گو رہی طالبے استاد زان شان دا قربان شم اللہ ستا سنگا مدد کئی فاطمہ زہرا اللہ ستا سنگا سنت کئی زمان طالباتو دا قرآن اور دا حدیث طالباتو ننتاسو دا فاطمہ زہرا پر سکس ناکتے دا فاطمہ زہرا پر پیش ناکتے دا فاطمہ زہرا پر مسرد ناکتے استاذانے تاسو دا فاطمہ زہرا پر مسرد درس حدیث پر مسرد ناکتے اللہ دا تاسو دا مبارک گرزے فاطمہ کردارو گو رہی لاسونے اوچتل اور لاسونا اللہ تراوڑی اوچتل گواری اللہ پاک فرشتے رولے گلے دستار کے پراب کے سائی چیزان گوتو ورلی دے گوتے قربتنا مخ کے تاسو اللہ رے واخلے اور دا سیزیتا اغور دوئی چے نام و نشان مٹ جائے اور دا جنت خوشبو عطر دلتا خور وور کئی اور دا ٹولا فضا دا جنت پر عطر باندے معطرہ اور خوشبودارہ کئی چے دا نزدے راتلا اور گوتے ورطا نزدے کے فرشتو دا گندگی اغرزولا لرے بارے اغرزولا اور دلتے دے جنت عطر واچولو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چستر کے خلاص شوئے اور دا آخر دنیا نا بیاد دنیا دا کیفیات را بدل شوال پیغمبر پر سجدے کے دے سجدے پورا کا اتحیات تا کینست دلو اتحیات
مات پورا کو فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها ورته مخمخ ولردا سلام هو ګرځولو نظر په فاطمه لخت جگر باندې ولګېدلو پیغمبر سترګې د اوښونو ډکې شوې فاطمه الزهرا ورته کسرا والا کا دا چل شوه دې لخت جگر نور نظر جگر گوشه محمد خپکېګه ما تما تک کہانی ما اوروا دا ټوله کیسه ما ته حضرت جبرائیل را واوروله د ارسنه خبر یم او بیا پاسه دلو په غیظ و غضب او پتاش کې اللهم علیک بقریش د بخاری په آغاز کې دا تفصیلی حدیث موجود دی اللهم علیک بقریش خدای دا قریشان چې ماته ناس دي د اور تباہ کې نومان واغستل الله جهنم ته وګرځي جهنم پور کې اوسه زما لور ته دغه منظر ښکارا کې زما صحابیات ته دا منظر ښکارا کې زما طالبات ته دا منظر ښکارا کې طالبانو شاګردانو ټول صحابه کرامو ته دا منظر ښکارا کې بیا سمو د پس الله پاک دا دعا قبول کا د بدر په میدان کې دا ټول او بدمعشان د ماشومانو چلو طالبانو د لاسنا ماشومانو طالب علمانو د لاسنا دی قتل شول هغه د دې په غاړو کې پړی اچولي او په خپو کې پړی اچولي اور جهنم کې اور بدر के कलीब बदर में आग के कुएं में उन्हें फेंक दिया और उन पर जहन्नम के शोले भड़क रहे थे दामर द ट्रो दुनिया उड़ी दलो तो ये वो किस्सा में तो बयान आका حقیقت منظر طالبہ سمرا مقام لري سمرا عظمت لري بیا دغه طالب شو ناظم شو مدرس شو معلم شو متمم شو سرپرست شو نن پټول دنیا کې داغه فیس خوريږي بخاری کې دغه حدیثونه ټول حدیثونه خلق مبارک شه تاسو زنانا او تاسو ماشومان او تاسو لختجگر د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها په کردار کې روان دي الله دې ټول دا مبارک وګرځي راځي کلمه حبیبتان الی الرحمن دو کلمې دي پر رحمان ډېر ګران خفیفتان علی اللسان پر رحمان ډېر ګران او مونږ ته خی بوډاګان بوای مونږ قاعده نه دی ویل بشران بوای مونږ ټکه نه دی ویل زنانه انیاګان بوای مونږ ټول عمر روټي پخړې جارو ور کړې لکه دا عربي او ناظر نه دی ویل دا کړي به مونږ څنګه وای الله پاک وای خفیفتان پیغمبر فرمای الله پاک ارشاد خفیفتان علی اللسان دا په جبه ډېر سپکه خوږه اسانه خوندوره لذیذ شیخ الحدیث مولانا عبدالله فرمایي ډېر شیرین خپل په خله کې ویل کېږي مومن اگل جاتے ہیں خود بخود نکل جاتے ہیں ہر کس تو ورزی اور ویلشی نقل کوا اللہ بد نقل قبول کی ثقیلتان فی المیزان تب وہ چیزا خود کلمے دی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم دو کلمے دبر وزن کاغذ باندے ددے بسبت وزن ثقیلتان فی المیزان اللہ پاک پیغمبر فرمائے وہ پتلے کے دے دے گرانے یو تل ستا تلا داغه یو اړخ د تل یو اړخ دومره وسیع دی عریض دی کشاده دی غټ دی پلن دی چې په هغه کې ټول کائنات شمس و قمر ستوري زمکه ټول اسمانو واره او دا هر څه پکې واچوه بیا هم په مشکل سلورم برخه د تل ډکېږي ا د ګناهونه او غټ نه بوجونه ورشي او هماله برابر اسمانه پورې با هغه تل د ګناه ډکای ثقيلتان فی المیزان یو بوډای یو انیا یو نکاح هغه دواړه 90 کال عمر حکم بوشي جهنم ته واچو سر د وختونو راواله جهنم په مر کې مېس کې او سزاوي د ګناهګار بدکارا بد عمل بد چلنا ټول عمر غفلت کې او کوتاهانو کې معصیت کې जहन्नम के दरमियान में डाल दो दब ऐलान उसी फरिश्ते में रखागी जहन्नम के नारे तबूर है दे द्वारा पजराशी खुदाया पाका मुंगता अगा वक्त राका अगा कद कामत अगा बदन अगा अकल अगा जिस्म चकल मुंग द पिजो कालुनो द सलोरो कालुनो स्पक्कल द मोर अल्लाह योजल फागा उमर राका बिया मुजहन्नम तो गुरदवा अल्लाह पाक भाई कुन बदल शई दे 4 साल उम्र के वो बदल शी 5 साल उम्र के वो बदल शी फिर अपनी तोतली ज़बान के साथ ते द्वारा बोवाई खुदाया पाका जम अकल तो गोरा ज़हन तो गोरा दिमाग तो गोरा समझ तो गोरा इम्तियाज तो गोरा मुंग सरो और 10 करोड़ अंगार के फर्क न शुकोले मासियत
او په عبادت کې فرق نشو کوله ثواب او په ګناه کې فرق نشو کوله مز او بے نمازی کې فرق نشو کوله ذکر او پسندر او غانو کې فرق نشو کوله دمتوب غلاګانې او کھلونو کې فرق نشو کوله الله پاکا په دې عمر کې زموږ مور زموږ پلار زموږ اړیا زموږ اورور زموږ نکاح زموږ تر موږ خاندان سرپرست هغه مت قرآن خودل شوی حدیث خودل شوی مز خودل شوی ذکر خودل شوی لیکن الله هغه مونږ نه دي خوذله مونږ پلارو نکد والا الله رب ذل جلال چې مونږ یو ځل په جهنم کې اچي دای لکل جهنم کې واچوا مونږ ته یو عذاب راکې زیفین دای ته ډبل عذابونه ورکا زوی بده لور بده بچي بده الله په بارگاه کې مقدمه دایره کې خو بهرحال دا بل خبر ده دیس کې اوس دی وخت دا بوډا بوای دا بوډا بوډۍ ته وای ته خپلوي بار بدلے مدرسوں ته بدلے د تعلیمګاه ته بدلے بیان ته بدلے چرته نه کوي خبر دې نه دا کړي عمل چې اوس وخت چې دا عمل تور را سترګې موړندې شي گزاره وشي آب وای ته خوتلې کړه تا به جمعتونو کې جمعه ته نه ترې څه چرته نه کیا دغه دغه زنانه به یو نه کی ورته یاد شي ګوري با تور امانه سیا امانه یو ستوره پکې اوپړه کېږي رڼا بشي بیا به رڼا خورشي سترګې به روغ شي قد قامت به ټیک شي او خاوند ته به وګوره دغه رڼا رااله لکې رااله سترګې کولو شي جنت خوشبو رااله او بلخوا بابا بوي او ماتم یو دې کی یاد شو کوم نه کی یو رس سمیہ للبنات کې تپنا زنانو کې ناستوي او زپ سرو کې ناستم هغه ټول وي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم ما دا غي نقل کولو زنانو وي ما دا غي نقل کولو الله پاک فرشتي براشي تاسو د مجمع کې ناستوي اجتماع کې ناستوي ختم بخاری کې ناستوي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا تاسو نقل کړو د دې مو نقل کولو په جب مو نه اوردل الله پاک نے تمہارے سارے گناہ معاف کر دیے ہیں فرشتے بھی وہ چت کی اور نیک د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لمن تب ورسائی د پیغمبر صحبت قربت اور دیدار مل جائے گا اور اللہ کا جلوہ جہارا کا دیدار بھی مل جائے گا بولو سبحان اللہ حضور سبحان اللہ اسماورا ثقيلتان في الميزان دا ډېر درنې دي دا ولې وشو د سر دا وړه کلمه ده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم د دې په تل په ګناه والا اړخ کې به واچول شي نیکي والا اړخ کې اب درنه شي لاندې بلا شي ګناهونو والا به اوسدي ختم بشي او د ته جنت دروازې به خلاص شي پیغمبر صحبت به ملو شي دا الله پاک رب ذل جلال د محبوب قربت به ملو شي غواړي کنه غواړي پزورا غواړی که نه غواړی د الله قربت د الله پاک رضا غواړی که نه غواړی راځئ اوس ما پسې وایئ سبحان الله وبحمده په زوره وایئ سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم بیا وایئ سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق به فرمایل که رزق حلال غواړئ که عزت و کمال غواړئ اولاد اطاعت غواړئ مشرانو شفقت غواړئ مدرسے کی وسعت غواړئ 101 مرتبہ یہ دعا پڑھا کرو صبح کی نماز کے بعد سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم وائبہ سوزلہ 101 ضلع شیخ الحدیث مولانا عبدالحق کو فرمائل لوگوں اس کو عمل میں لے آؤ دنیا میں تمہارا گھر امن کا گہوارہ اور جنت کا نمونہ بن جائے گا ماتا دے اجازت شیخ الحدیث مولانا عبدالحق سے کرے او دلته ټول علما د مشایخ زموږ استادان ټول ناس دي د سمیع البنات دا غي په اجازت د حضرت سم راغله دې په اجازت د دې په اجازت تاسو ټول اجازت کوم عمل وکاو حضور عمل وکاو حضور عمل وکاو بیا ووري جو آدمی نماز پڑھے گا تکبیر اولا نہ چھوٹے نماز نہ ٹوٹے سہار منځ پس یو سل دا عمل روان کای اول نیت خپل دې مدرسې وکای یا هر مدرسې کې چې دا غي نیت وکای چې خدای آباد ہے کې شاداب ہے کې منور ہے کې معطر ہے کې او بیا د خپل بچو او د خپل خاندان سړی او زنانه
टोलो तो इजाजत दे अल्लाह दे अमल तौफीक नसीब की हदीस इजाजत हम बेरुस्तो मुतालबा कई मक्की नवोर शेखुल हदीस मौलाना अब्दुल हक मुफ्ती मोहम्मद फरीद मौलाना अब्दुल मालिक से मदीने मुनव्वरे वाला और दिन अलावा कब्र जमान से बम्बई वाला अजमा हदीस के शेख ईसा अल्फादानी बेरुल आलिम दे हजरत मदनी हजरत बुखारी से हजरत बिनौरी से मौलाना मुफ्ती महमूद मौलाना तकी उस्मानी अगई ने हदीस ले ली मातम अगई अल्फादानी से इजाजत रा करे दे अदागई पसंदत पर हवाले सरा माँ पसंद के सलवीख उस्ताजा ने दी 40 ऐसी खातून जो हदीस पढ़ाया करती थी चलवे उस्तादा ने हम दी दे टोलो सनदुन पर हवाले सरा टोलो बनात होता आलिमात फजलात इजाजत दे जमा सन्नत ओवल सन नंबर के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा उस्ताद दे जमा सन्नत आली दे आली पदे एतबार सरा ओवल सम नंबर के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा उस्ताद दे सनत सरम तौस्त इजाजत दे इदारे मशरानो और उलमा कराम उस्तादानो उस्तादाने और इंतजामिया द टोलो शुक्रगुजार उस्ताद हो दे पुरवकार जलसा मानत दे दागुरो वाड़ा माशुमान बिल्कुल पिजब काल दरे पक्कल उमर दास पालाम वड़ा डट के दद उस्तादों तरबियत दे मेहनत समरदा खुदा पाका तर क़यामत दा गुलशन कायम साथे टोलो दुनिया के गर्द तुम ना माशुमान चलता रही और चीज कबड्डी भी और दादुमरा आराम और खल को हम दगम नजर दे लिहासरा जब महर नुमाया हुआ सब छुप गए तारे मदरसे था इंतजामिया था अरबाब एहतमाम था जब महर नुमाया हुआ सब छुप गए तारे जब महर नुमाया हुआ सब छुप गए तारे तू मुझको भरी बस में तन्हा नजर आया वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।